مدینه منوره ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف یوړو 13 جمعه درته ویل چې مسجد نبوی جوړ شو نو انصار د مدینه خلکو ته به مخ کې ابن قیلوی د قیلی بچی او یا یو قوم پکې اوس نومو د بل پکې خزرجو د مدینه نوم یثربو نو چې نبی علیه السلام مبارک غیله تشریف یوړو نو نوم یې ولا بدل کړ مدینه النبی نو می ولا کې خوت اصل خپل نو می مدینه النبی له اوس ود خلق مدینه منوره وای او دا چې کوم د مدینه خپل خلق او ناغي ته د انصار لقب ورکو انصار هغه خلق ته وای مرستیال امداد کوون کی دیر صحابه او دیر مدد او کو د نبی علیہ السلام سره ډیر زیات کومک وکړه نو دا لقب وت الله ورکو نبی علیہ السلام ورکو انصار مهاجرین چې بدلل نه کور ولتا نه التزمکا وا د مکه نه بدل د نور ملکونو نه برات دل مهاجر بشو ایسې منو د غریبانان او نه داسې بازارونو چې پاغه بازارونو کې څوک ځان د خوراک طلب کی د یو باندې زندگی وا نو نبی علیہ السلام دا یو مهاجر او د انصاری په منځ کې رورولی جوړ کړه مواخات وته وای رورولی چې دا مهاجر دا بچا سره نو انصار به سه مال راکا یو مهاجر براتل وی دا مال راکا ما سره به میل مې بل به دا مال راکا بل به مال راکا دومره قربانی د مدینه خلق ورکړي دا انصارو چې تاریخ کې بس دومره قربانی ورنکی نبی علیہ السلام ولا قران دازی وکړه د دې پر سر قران دازی شو ځکه یو به وی زیب وزم بل به وی زیب وزم قرآن دازی به شو چې چا په قرآن دازی کې براو رسید وی درې ستارو شو د بل په سر به قرآن دازی واچول چې چا په قرآن دازی کې براو وت وی درې ستارو شو د بل په سر به قرآن دازی واچول چې چا په سر براو خط وی درې ستارو شو یو مهاجر د انصاری رور کو دا سر رور ودی نه کدا مونږ چې وته رور ولی وایو دا سر رور ولی ولا جوړ کړه چې کدا مهاجر مړ شو نو میراث په دغه انصاری وړي او کدا انصاری مړ شو نو میراث پیدا مهاجر وارثان اکل د یو بل نو مهاجر سره غریبانانو سره سو یدی بمړ شو انصار به دی میراث وړي نه دا انصار خپل یو زبردست قربانی ورکړه چې کوم مهاجر انصاری کې هر یو مړ یو بل میراث په وړي مالونه وسره تقسیم کړل جیدادونه کې د انصارو کوم د چا دو جیربه پټي وي او جیرب مې لري مهاجر رور شو دا چا سلور جربه پټه دی جربونه خو زمون په وخت کې دغه وخت دغه خپل پیمانه وي دې یو مثال در کوم الکه دا دوه جربه د مهاجر شو دا دوه غزه د مهاجر شو دا باغ دوه باغ مې دیو د مهاجر شو دوه قربانی ورکړه یو مهاجر حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه په قران دازه کې دی انصاری او رسید دا غنم سعد ابن ربيع رضی الله عنه کوته بوته ته خو زما رور شو نبی رسول سلام ته ماته ضرور ولې په بنیاد راکړې ویرا شدا مالم د سر په مین نیمو ما او زما دوه خدي دی یو پکې خوخه کا چې ستا کما خوخه شنو طلاق به ورکم چې عدت تیر شنو درته په نکاح کو او پکې سو دا قرباني غټ مال د سر نیمو نیم مال د ما ستا شو او دوه خدانه جوړې یو پکې د ته پرې ده بیا به چا وی چې دا به نه خوخه وای بوډه به ونه دلې ورکې وین راشه دوه خدی به دی یو پکې خوخه کا چې ستا کما خوخه طلاق به ورکم عدت چې تیر شتا ته په نکاح کو دې ته قربانی وای دین د پاره بیا دا نشتا اسلام د پاره قربانی دا شوا کما قربانی چې انصار د مدینه خلکو د مهاجرین په حق کې ورکړي او تاسو وی په جواب کې بارک الله فی اهلک و مالک وی خدای دې ستا په اهل په خزو کې او په مال کې برکت واچي اغه یو سړی کای وساتو کې نه بل ور پورې ون خلی اغه سم نه اغه وت سات نو کړه کله کا خبره یو تا وکا اغه بل تا ګور دا غی مان ته مګورا چې وا کای دی خو ما سره دا یو مدد کای خو زړه دا سی ولې حکم کې دلته ضرر ور کوم دلونی علی السوق ای ما ته بازار خاید تاجر ما ځان له تجارت شروع کوم سعد ابن ربی دا قربانی ورکړه او عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه دا دویم نمبر قربانی ورکړه وی خدای دې ستا په اهل او په مال کې برکت واچي ما ته بازار خایا د تجارت والا سړی تجارت به وکړ لړ بازار یې وته خو دا بازار دی
دیکھ تجارت کوا دی خود مکیو پتا و تنوا باغ رو دی تجارتو که خدای والا گٹا ورکنا پس ابی بیا تجارتو که خدای والا بیا گٹا ورکنا ببلو دی بیا تجارتو که بیا والا خدای گٹا ورکنا اللہ مالدار دا سی مالدار چو چی اوزل نبی علیہ السلام لپا مخا ورگی او دا وعد نخی بی پی لکه او سره چی وعدو کی دا وعد سا نخی نخانی دا وعد پا ظلمی بی خلق پی پی گی دا وعد سا نخی بی پی نو حضور پاک دا تپوسو که وی عبدالرحمن دا سی چل شوی دی وی سیب وعد می کلی دی کم زیادی وعدو که وی دی انسوارو کی او خدم پا نکاو آغشتا وی ولیمه دی کلی دا دا وعده نه پس چې ډوډۍ څوک ورکوي هغې ته ولیمه وایي وی نه د الله رسوله نه مې ده ورکړې وی ښه اولم ولو بشاد وی ولیمه وکړه که وس دې کېږي یو ګډ چیلی لال ته خدای دونه وس وره ورکړه چې دا دې وعدې پکې وکړه پیسې م خدای ورکړې هغه عبدالرحمن ابن عوف خدای دومره مالدار کړه دومره چې بیا دې وروسته وفات شوې دی څلور ښځې وې بیا نو څلورو ښځو کې یوه ښځې وایي وی ماله د ده په ټول میراث کې عیسه مه راکوې نغد مال کې راغلی لږ شی راکوې په نغد مال کې په ځمکو کې مه راکوې اسونه دي اوښان دي ګډه چیلی دي هغې کې م نه غواړم تجارتي سامان دي هغې کې م نه غواړم کورونه دي هغې کې م نه غواړم بدې نغد مال کې لږ غوندې شی راکوې زما وروڼو چې ښځې څلور وي او د سړي بچي وي نو دوه دیرشم عیسه د یوې ښځې کې دو دیر شمعیسا دیر معمولی شئی شو کنن لیکن اتمه با پسلور تقسیمه نو دا یوی یوی خدی دو دیر شمعیسا شوا لیکن دیل چه نقد لگ مندشی ور کنو اتیاز را شرپه ولا ور کن اتیاز را دینارا دست روز رو شرپه وی دست بینو درو نا دیر لوی قیمتی دی دیر لگ شی ور کن دون مال خدای عبدالرحمن ابن عوف لور کن ولی اگا قربانی اکلاغان سواری مرگری مالم دست را نیمو او خدیم در سره یو در کوم د دغه مقابله کې داسې ښکلی جواب ورکوي خدای دې ستا مال او اهل کې برکت واچي الله وي دته خو د برکت دوا وکړه او دغه دې خضر ته قبوله نه کړه او دا مال دې قبول نه کړه خو زه ارڅه خو زما په لاس کې دي که نه ګوره چې در کوم یې وکړه نه در کوم ښه دې ولا څلور ورکړې او مال یې دونه دولت ورکړه دونه قربانۍ ورکړې انصوارو د مدینې د مهاجرینو په حق کې چې د هغې تاریخ په مثال پیدا نه کړي کله چې فتح شروع شوې د بنو نذیر او دا مالونه غنیمتونه رالل نو نبی علیه السلام مبارک څه چل وکړه انصوار او مهاجر یې کېنو وی راشئ چې دا ځمکې د باندې تقسیم کړو خلک ځمکې د څونه خوشحالېږي نن یو مرله چې قیمتي ده د هغه وخت کې هم قیمتي وه دا نه چې ګنې ځمکه اوس قیمتي راپوښته نه وي ځمکه مور ده وایي مور هر وخت قیمتي وي دا هغه وخت هم قیمتي وه نو حضور پاک وی راشئ چې دا ځمکې د باندې تقسیم کړمه انصارو څه وی وی نه د الله رسوله موږ له یې مه راکوه دې مهاجرو له ورکړه د دوی نشته د موږ شته دی له یې ورکړه نو پیغمبر علیه السلام بیا وی ښه دا چل به وکړم چې دی له به دا ځمکې ورکړم خو چې تاسو دوی له خپلې کومې ځمکې ورکړې دي پرورولی کې به درته واپس کړي دی له به ورکړم خو داسې م نه چې ستاسو ادې مور سره یي نه ور به کړم او چې تاسو کوم ځمکې دي نو صحابه او مهاجر ته د مکې خلکو ته بیا وې وې دا ځمکې تاسو والې تقسیم کې خو چې تاسو سره د انصوارو کوم ځمکې دي هغه د تورو ته واپس کې دا دې ترور ولي مواخه ترور ولي ډېره موده پورې دا مواخه ترور ولي وه چې مهاجر به مړ شو انصواري به دې میراث وړو چې انصواري به مړ شو مهاجر لکه د خپل لور د هغې نه وروسته بیا حکم راغی چې نه باس اوس به میراث دا خپل وارث نسبي وارث ته یو بل نه وړي او دا د ورولې میراثونه ختم شو نو دا یو ورورولي او مواخات نبی علیه السلام جوړ کړ او انصوارو په دې کې مضبوطه قرباني ورکړه او یوازې دا قرباني نه رونو مسجد نبوي چې کله جوړ شو نو مسجد نبوي کې بالکل د نبی علیه السلام محراب مبارک ته مخامخ په جمعات کې یو چبوتره نبی علیه السلام جوړ کړه داسې لوړ غوندې ځای و هغې ته به صفه وي وی دی باندې به با زمانه زما طالبان چې زمانه علم زده کوي ابه په دې دی رہی طالب چې وته مونږ وایو دا په جمعات کې یو خاص یو طالبان پکې دی رہی دا طالبان مسوکو دا مکثر مهاجر ځکه انصار خو به چې د نبی علیه السلام نه کوم علم زده کوو کور ته بتلل دا هغې خو خپل کورونه د مهاجرو کورونه نو نو دی به په هغه صفه کې په هغه جمعات کې په هغه چبوتره صفه لوړ ځای ته وایي
باغه چې بوتره بناسو د پیغمبر علی السلام نبی حدیث او قران ذکر جون دیسو د غریبانو خوشاله اوږي به ناره او نور به حضرت ابو هريره رضی الله عنه وی وی قسم دی وی او یا کسان دغه د صفه طالبان د پیغمبر علی السلام شاگردان وی دا مالی دلی دی چې د غریبانو به یو لنګو نه به کمیس او نه به ټوپه او نه به سپله نه به پرتوګ د پرتوګ په ځای به لنګو وی هغه لنګ به هم دومره لنډی و چې هغه به نوم ته ایله په خواری رسېده نو وی غریبانو به دقه دی دا لنګ نیولی و چې عورته هم ښکاره نه شي او وی چا به غنې راوړی وی په دې لنګ کې به د غنو ازغي به پکې ټومبلي و یو ځای کړی به پ چې هسې نه زمونږ دا لنګ پرېږدو ښکاره نه شو نہ بے کمیسو نہ ٹوپے نہ پٹکے نہ سپلے دا جون بے تیرو او ایمون بنار ناستو ڈوڑے درک بنلے وی دو دو درے دیر وادی با منتا خوراک نمی لاوی دا نوی ما بس چلو که خیٹے با می دل شورو کو تا لوگی نا نوی پاز مکا با لوڑ سم لاستا مو پا دی خیٹا با می زمکی لزور ورد او ای کانی با می دل تاو تلو یو طرف تاو بل طرف تاو ما دو کانی تلل خی طرف تاو گس طرف تا دا غلوگی دا دل دو دل یو ځل وته چا ډوډۍ ورکړه هغه روټۍ خوړلې نو هغې کې یو اعلی قیمتي رومال و رومال باندې پوزه پاکوله دا حضرت ابو هریره د پیغمبر علیه السلام خاص طالب و خاص شاګرد و 15,300 او څلور اویا احادیث د پیغمبر علیه السلام د دننه نقل شوي 15,300 څلور اویا احادیث نو یو ځل ډوډۍ خوړه نو په هغه رومالو قیمتي پوزه بې پاکوله ای واه واه ابو هریره په دې رومال کې پوزه سوڼی وی را یاد مې شو هغه وخت چې د پیغمبر علیه السلام د منبر او د محراب په منځ کې به د لوږې د لاسه بې هوشه پروت و وی خلک به راغلل زما دې سر له به یې لتې ورکولې چې ابو هریره لیونۍ دی لیونیانو له خلک شاټونه ورکوي وی زما دې قسم په خدای وی کده به لیونۍ هم د لوږې د لاسه او بې هوشه پروت وم نو وی جړل دومره یې وجړل چې هغه ډوډۍ ترې پاتې شوه هغې ونه او یو ځل ډېر زیات وږی شوم ما ویل چې نور څه صبر نشته یخ خدای او څوک وم نو وی د جومات هغه دروازه چې خلک به پې د مانځه نه پس په زیات تعداد کې وتل هلته کېناستل ودرېدم که د چا را باندې رس وسوځېده ډوډۍ نه بوتلم سوال خو منه دی سوال خو به نه کوم وی حضرت ابو بکر صدیق را تیر شو وی ما دې د یو آیات تپوسو وی د دې کې مې آیات مال د هغه نه خرات خو دې کې مې غرض دو چې دې ما ته متوجه چې زما حالت وګوره فورته مې ډوډۍ لږه ته بوځې خوله مې وته ګڼوله ځان ته مې را متوجه کړ خو یې غم نه اختیر شو هغه تر سوول وی دې کې حضرت عمر راغی ما غل آواز ورکړ چې یو آیات تپوس ته نه کوم وی دا غرض مې پکې نه مال آیات تا غنه خرات لا غرض می دو چې دی ما ته وګوري تما دا حالت سره کې چې تا کور ته می بوزین وړه وړه راکی و يم تیر سونه وکړه وې دې کې نبی کریم صلی الله علیه و سلم تشریف راو وې دې دی ولې د ما ته وکړه فورا نه را باندې आवाज وکړه باهر ابو هريره دې ما وې وې راځه الحق بنا راځه وې ورپسې روان وې کور ته بوت وی چې کور ته بوتلم بیبی نه تاسو ته کوجه د خوراک سشتا وی هغه وی چې او د لرګي او داسې کاسه وا پټې نه غوندې وی دا یو گاونډه تاله پیرا لګلې وی ماته نبی علیہ السلام او فرمایل چې ابو هريره ورشه د صفې طالبانو ته आवाज کړ چې تاسو نن د پیغمبر علیہ السلام مېلمانه یې وی ډېر ګیله من شو وی ځکه د صفه کې به کم از کم اویا کسان او دا درې او سو پورې کسان ناستو ګیلمن شوم ډېر چې د الله رسول ما ته وګوره کاڼې مې تړلې دي اوږې مې او خېټه مې داسې ده چې ورپرېوتې ده او دا یو کاسه پې دي نو چې د صوفې خلکو ته آواز کمه او یې په دېم پیوما دا هم راته پته وه چې نبی علیه السلام به چې چا تقسیم کو خدمت به کو نو هغه له به په آخره کې ورشې ورکوه نو ما ته پته ده چې دا خلک په ما را بلی خدمت به په ما کوي نو ما له به آخر کې را کوي نو یقین لري چې ګوټم راته پاتې شي دا خو د یو کس پی دی
یو کس به اوس کی یا به دوه اوس کی زاړو دوه دی اوس کی یا درې دی اوس کی نو دا اوسل او یا او درې سوه کسانو ته کم ځای رسېږي. نو وی ډېر ګیله من شوم چې ده خدای رسول وکي خو زه یم. نو ډېرو کې هم د ګرځېدو طاقت مې نه لري، له خېټه مې درد کوي. او ته وایې چې دا صوفي والا راوخوه خو د پیغمبر علیه السلام خبره وه هغې کې خو موږ دویمه نه شوه کولی. وی لاړم صوفي والا چې څومره طالبانو صحابه کرامو هغې ته مې اواز وکړه چې راشئ نبی علیه السلام هم غواړي. د هغې غریبانانو د خوراک بسو ایسم نه د هغې بدو چې یو پړی به اوېزان دو پړی په دې صوفه په دې چت کې. نو انصوارو به د کجورو غونچک راوړه هغه پړي کې به اوېزان کړ. نو دوی به چوکه راواغېشته نو هغه غونچک له به یې ټس ورکړ. نو د هغې نه به دوه درې کجورې راپرېوتې نو په هغې به یې خپله ګزاره کړه. نو کجورې خو په هر سیزن کې په هغه زمانه کې دونه کجورې مې نه دا اوسې کوي. دغه د دې غریبانانو گزاره وه. او دا ابو هریره رضی الله عنه وایي وي دروازې به دقسې ناستو سبق به مې یادو د نبی علیه السلام نه قرآن به م زده کوه او دغه دانه نیمه کجوره به مسنډنه خوړه به او وایي ماسخوتن چې به شو نو پیغمبر علیه السلام ته به راغونډ شو. نو نبی علیه السلام به صحابو ته وایي وي دا بوځی کورونو ته ډوډۍ پرې وخوره. وایي چا به یو کس بوته، چا به دوه بوتلل، چا به درې بوتلل، چا کله چې به سنو هغه به څوک بونه تلل. او یې خدای دې سعد بن عباده رضی الله عنه باندې ډېر رحم وکړي. وایي هغه به اویا اتیا کسان کور ته بوتل. موږ نن څو طالبانو ډوډۍ ورکړو. شکر دی زمونږ کلی علاقه خو ډېره ښه ده، خدای فضل په طالبانو باندې. ګور یو د دوه شي نو بیا پرې خلک تنګېږي. دا طالبان کې دا استاد په مدرسه کې علم زده کوي. دا د پیغمبر علیه السلام د صحابو د طالبانو وارثان دي. ګورې حقیقت ته مخه خبره ده، بله دویمه پکې نشته. هغې د نبی علیه السلام نه قرآن زده کوي او حدیث یې زده کول. دا هم غریبانان قرآن او حدیث زده کوي. هغې له به انسوارو ډوډۍ ورکوله خپلې سنو. دوی له هم تاسو ډوډۍ ورکوئ که مدرسې ته څوک چنده ورکوي. دا هم د همدې ډوډۍ لپاره ده. کړه نو چې څوک طالب دی دا د نبی علیه السلام د هغې صفې د طالبانو وارث دی. او چې کوم خلک دې طالبانو سره مدد کوي، کومک کوي، ډوډۍ ورکوي، دوی د هغه چا یاد تازه کوي چې د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې به چا د صفې طالبانو له ډوډۍ ورکوي. هغه دین دی کوي. څوک یې زده کوي مخلوق ته رسوي، څوک دین والا سره مدد کوي. دا خو څه نوې خبره نه ده. خو که دې طالبانو دا دین پرېښود او دوی وایي چې زه مړه لاندې دوکان به وکړو او خپل تجارت به کوو یا مزدوري دیاړي به کوو، ډېر خلک دیاړی کوي، بیا به دین ختم شي که ختم به نه شي. او که دا طالبان وایي چې نه زده کړه به هم کوو، ځان نه به ګټه هم کوو، دواړه کېږي نه. او چې دا څوک ورسره مدد کوي دوی وایي نه کوم مدرسې سره مدد او طالب سره مدد نه کوم، دوی به څه خوري؟ بیا هم دین ختم شو پاتې شو. دا یو نقشه ده بالکل. دا زموږ د مدرسو د طالبانو زده کړه او په مدرسو کې طالبان چې کوم دین زده کوي او دا څوک مدرسو سره یا طالبانو سره د ډوډۍ په شکل کې مدد کوي، یقینو که دا د حضور پاک د هغې زمانې د انصارو د مهاجرینو یو نقشه ده، یو یاد تازه کوي چې نیت روغ وي، ګورئ نیت صفای. تاسو ته هم دا وایم، بعض یو کې په خپلو بچو علم زده کوي، قرآن پرې زده کوي، او که د چا دا نه نو د دې طالبانو عالمانو سره د مدرسو سره مدد وکړي په دې نیت چې زما د دین خدمت کوي، زما دین زده کوي، پرېږده چې دین ته اوزګاري مدد به ورسره زه کړم. دین به خور شي، خدای به یې خور کړي. نو د شپې به چا دوه کسه کور ته بوتل، چا درې، چا یو، چا سعد بن عباده رضی الله عنه به اتیا بوتل، ډوډۍ به یې وخوړه که به اوبه او که به نو، واپس به بیا رالل دقه ځای به یې شپه کوله په دا چبوتره کې اوده به پکې. طالبانو د مرستې او د مدد یو واقع درته وایم، ستاسو ذهن کې دا خبره وکې. زمونږ په دې دین په دې کتابونو کې په دې تفسیرونو کې تفسیر ابن جریر دا تفسیر چې چا لیکلی دا هغه نوم دی محمد ابن جریر. او دا دوه کسه دي، یو معتزلي و د خراب عقیدې و او یو د ښې عقیدې و سم سړی و د اهل سنت والجماعت سره تعلق و. دا چې کوم د اهل سنت والجماعت سره تعلق و دی خپله خپله واقع لیکي. و یو زمانه کې په هندوستان کې
من ده یو استاد جن درس وی سبق هم تیز دکاو دکاو سر الحمدللہ زمون دی طالبانو چیسا دکل دستار بندی تیر اتوارو چو خده کامیاب کرو خپل وطن تلا وی دا غرنگی من لگیو دا خپل استاد نم سبق دکاو نو دا کال پا دی مینس کرا سر خرچ خلاص شو و زمون پا دی وطن کی خلق طالبانو لڑوڑای ورکی پا دی پنجاب کی یا پا دی داغه که هندستان که داده وزیپو رواج نیشتا نوی چه خرچه خلاصه شنو من مرگر و مشوره دا وقت چه دا کلی تا بلار شو وطن تا دا مور پلار ملاقات بمکو او خرچه بزان سر رولو نو دا باقی سبق بیا پوره وی بستریم پا وگتل که دا جمعات نوه تو نوی دا جمعات مخی تا یو یهودی و گودا بابا من با تکل کل سودا گشتا وی اغا یهودی بابا روت چی تالیبانو سکوه سبق هم خلاص شو رخصت شو منگوی چی نه سبق هم خلاص نره وی سنگ زه منگوی تاوی چی خرچه خلاص شو زو وطن تا چی خرچه رو رو نو دا باقی سبق با بیا پوره وی خدا خرچی لمخی تاسو زه سبق هم پوره نره منگوی او وی زه جمعات تا او چه سمر خرچه پا تاسو کیگی زبا درکو زه خرچه بزا درکو وی منگی او بلتاو کدر چه دو خوصا تو کنو ای منوی خدای را سرخو کا او میربانی وی چه ننا میربانی او دا پریده زه جمعات تا منگی او بلتاو کدر چه دا خو یهودی ده مسلمان نده همون خود مسلمانان جو طالبان جو دی پا موسیق خرچه کئی ویا پویشوا بابا ویا غوی چه تاسو ولی سوچ کوئی ستاسو پا یو اسمانی کتاب باندی ایمان دی چه قرآن شریف دی او داغی خدمت کوئی او زمان پا یو اسمانی کتاب ایمان دی چه تورات دی نو کتاب ستاسو اسمانی دی او زمان اسمانی دی نو زه خالص دا اللہ دا رضا دا پارا پا تاسو خرچه کئی او یا بستری زمون نواغش دی او پا خپل جمعات تا یو لی پرانست دی دیر خر وی بس زمان چی بس خرچه لگه در دکان تا بطلو رو رو بمده وی کالم گورک و سبقم خلاص دا چی سبق خلاص شو رالو ولا بابا تر اخبل کتابو گورا که پا منگ دی سون خرچه کردی چی منگ کلی دلار شو که در تیرو لیگو وی بچه ما خود خرچه لیکلی نه بابا ولی ما خود اللہ در ازا در پار پتاسو خرچه کردی زیب و مخمخا دیر خدا لار دا ابن جریر تبری رحمه اللہ وی چھ دیر زمانہ تیر شوا وی اوزل دا سرد یو سو مرگرو حج تلالو دا بیت اللہ وی توافم کو چھ دا کم زی خلق تواف کئی دیتا مطاف وی دی مطاف کی تاویگو اغا زمانہ کی خود دمر رشنو دا اس چھ سمر رشن وی دی مطاف کی چھم اکتلو دا سے مخامخ نو دا بودا بابا ناستے نا یهودی شکم پیرا غی خو زمانہ دیر تیرہ ونو پورا پی جنگلو منکڑی شوا جو تواف ہم خلاص کنو ورلور سرکی ناستو بابا کا پکے گا میں او تا پوستا نکو وائے بچو تا دا اندستان خونے ویجم دا فلان کی کلی خونے ہم داغت کلی بابا تے او جماعتو مخامخ یو دکاندارو چی تبا اگا دکاندار خونے ای بچو مگا دکانداری خب بابا یو تا پوست دنا کهو خبا نشه از دکاندار خو یهودیو یهودیان خو حج دن نرازی او تو خود بیت اللہ خواکی ناسته وی بچه او مقا یهودی ما یهودیو ما ما تا اللہ ایمان را نصیب کرده دی نظر حج در آگا دی تاسو سوک که ایدون دن از دینا می پیجنه زمانا سب دا تا معلوم دی سوک که منگوی منگا غا طالبانیو چی پا نیم کال کرا سر خرچه خلاصا وا سبق نیمگلی پاتے که دو تارا بانده خرچه و پروز منگا سبق اللہ پورا کر وی دون خوشالا شو چی دا خوشالین او جلل اور اپاسی دو منگ ترا تر غالا وقت اوی بچی ستاسو دا مخماتا اللہ ایمان را کرد بابا آغا سنگا وی پا کم اروست چی تاسو رخصت شوی فا اقش پا ما خوب بولید او دیم
او په خوب کې مې یو نوراني چهره ولید، یو انسان منکر راغی، داسې خشته مخې و چې د دې مخ نه داسې رڼاګانې ختې. وایي زه د اندازې نه پوه شوم، ما خو پېژنده نه، خو د اندازې نه پوه شوم چې دا د مسلمانانو پیغمبر دی. وایي ما ورمنډه کړې، مې حضرت تاسو منکر څه کوئ؟ وایي راته وفرمایل چې تا زما د دین د طالبانو مدد کړی دی، نو تاله زیر در کوم، خوش خبری در کوم، دا الله په کتاب کې ستا د ایمان او د جنت د تلو فیصله شوې ده. ویل خوشاله شوم، وی راویښ شوم، ښځه مې وړه کوله، خط یو خوب ورته وویل چې داسې ناشنا خوب مې ولید. وایي چې ښځه مې وړه کوله، ښځه ما ته یې سړیه ولې دې راویښه کړه؟ مې ولې؟ اوس ما ورته خوب نه دی ویلی. وایي د مسلمانانو پیغمبر مې په خوب کې ولید. منکر راغی او د دې مخ نه داسې پلوشې او رڼاګانې دي. مې حضرت منکر څه کوئ؟ وایي تاله زیر در کوم، زما د دین د طالبانو مدد دې کړی دی، د الله په کتاب کې ستا د ایمان او د جنت د تلو فیصله شوې ده. وایي زمونږ په کور کې څوارلس کسان وو، په دا یو شپه په دې یو ټیم کې څوارلسو واړو دا یو شهر خوب لیدلی دی. وایي سار لاړو ستاسو هغه ملا صاحب لا، او دا هغه په لاس کې ملا سور کو یا اتم وسر وکړو، خدای پاک ایمان را نصیب کړو. امارو عقلي خبره به درته وکړم، دا دین چې دا مونږ او تاسو په کوم دین کې داخل یو چې اسلام او شریعت ورته وایي، دا دین د چا دی؟ دا د الله دی. الله د دې دین د پاره پیغمبران او د پیغمبرانو نه پس د هغه خلیفه ګان عالمان راولېږل، دې د پاره چې دا دین رکن شي، امت ته ورسیږي او دا خور شي. نو چې څوک د خدای چې زما دا یو مشن څوک خدمت کوي، نو زما به خوښېږي به نه خو دې سیاسي پارټو ته وګوره کړه، چې یو سیاسي لیډر د پارټۍ څوک خدمت کوي، نو اته قرباني کوي نه قرباني کوي؟ دقه رنګې چې څوک د الله د مشن، د الله د دین، د پیغمبر د مشن، د پیغمبر د دین خدمت کوي، نو الله به خوشحالېږي که به نه خوشحالېږي؟ نو دا دوه ډلې خدمتګار شو. یو هغه ډله ده چې هغه د طالب په شکل کې لګیا د علم حاصلوي، قرآن زده کوي او دین زده کوي او بل ته رسوي. دویمه هغه ډله ده چې د مدرسو سره، د طالبانو سره، د عالمانو سره مدد کوي. ولې؟ چې د دوی دا ګاډې په ځای وندرېږي. که دوی ځان له دوکانداري کوي، ځان له تجارت کوي، خو بیا خو د دین خدمت نه شي کولی. زه به ورسره مدد وکړم، ته لګیا اوسه کار کوه، زه به درسره مدد وکړم. داسې مثال دی، زه یو مثال درکوم، لکه یو سړی دی په سترګو په دغه باندې شل دی په سپو باندې او بره میوه وې ځان دره تا هغې ته رسېدی نه شي، دې شل ته مې راشي چې په اوږه دې کړم، نو میوه روشو کوه، زما لاس خو نه ورلسي، ستا خو خپې نشته، او هغه شل دې په اوږه کوه، مخامخ دې دې میوې ته اوچت کوه، هغه میوه روشو کوله. نو په دې میوه کې د دواړو ایسه شوه که نه شوه؟ د هغه شوکوونکي مې ایسه شوه چې چوچت کړه، هغه هم په کې ایسه شوه. دقه رنګه چې دا علم د قرآن او د حدیثو څوک خدمت کوي، دا هغه میوې شکولو والا دی. او چې څوک ورسره مدد کوي، مدرسې سره تعاون ورسره کوي، دا هغه اوچتوونکی دی. نو په دواړو په دین کې ایسه شوه. نو څوک طالبانو په صفه کې به دېره و د پیغمبر علیه السلام نه به دین زده کاو، ابو هره خو چا زیات خدمت کړی، چا ولاد ډوډۍ خدمت هم کړی دی. دا یو نقشه ورونه. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمائی، وہ یوزل دیرو گی شنو دا جیبا خبر آدھا تاو ہوئی دیر ازیاد یخنی بے کہتا ہے دکھا دا مدینہ منوری موسم سا جیبا گندی موسم دے خدای پاک دیوارے تاسو بوت دے گی دا سی موسم دے دا مدینہ یو وقت با گرم یو وقت با دومر یخنی شی چې بنده وي خدای اوس چې د کوټ واسکټ وچې مې واچول. یو کال ډېره زیاته یخنی وه، ما ته چا ټېلیفون کړی نو ما ځان سره واسکټ یوړ، د حج ورځې وې. نو چې مونږ د حج نه فارغ شو مدینې شریفې مزه سفر هم وروستو هلته لاړو، نو موسم یخنو معتدل، مې خدای دا واسکټ مې سله راوړی دی، په واسکټ بیا تنګ وم. دیو مرګرو زمونږ د علاقې هغه ته مې لکه واسکټ ته خوراجت نشته، ولې بوته نشته، ولې دوکل یخني مې ته ما دا واسکټ مې درکړ.
نو خشته واسکټو پاغه برابر اړې خوشاله شو او مې دا بدن سره وسو هغه نه بیا پیټې رول ډېر ګراني مې دا واسکټ بو سبب کسې ګرځو هغه لمر مور کا خلا او چې سبا پاسې دومره یخنی وي خدایا واسکټ مې ولې ورکاو شیطان به وسوسې راچولې پاغه صدقه او خیرات بیا دغه کولو دا واسکټ دومره یخنی مو شو نو د مدینې منورې موسم سات په سات بدی کله ګرمې کله یخ شي نو عبدالله ابن عمر وایي یخنی مې کېده نو کوټ خو نو او نه واسکټ شته نو څه چل مې وکړه داسې بس اوکو سکي یو سرمن مې راواغیسته نو په دې میاس کښې مولې سوری وکړه سرمن لا د څاروي سرمن میاس کښې لکه کپن چې چاتا چې د سر دپاره پکښې سوری وکړې وی سوری مې پکې وکړل ځان ته بې واغوستا نو ګیر چاپېره رانه وې ځان د شوه نو په دې میاس کښې مې یو پړی د کجورې د پاڼو نه جوړ کړو نو په هغې مې دا ملا کلکه ځان له وتړه اوی ضرورت ایجاد کی ما ہے او سپلے بنا وی نمون بس چلو کا مون بس ساروی سرمن راواغشتا نو پخ پا پکج بمپا چاکو پریکلا نو دا کجور پلے بم راواغشتا دا کجور پار نو پلے جوڑ کا نو اگا بم یو دے پکی سوریو کنا با جا گروت تا پارا چوا او یو دے بم سوریو کنو پخ پا بم لکا روغ راوارو پا دیکی بگر دی دام جن نو ریر جات او گیو ما او دا غشی میں چولے او بین برانت تا زکا خوچی ویلی شی گرم شی نو بیا رواز گی بین کئی نوی پا یو یهودی دا آغا باغو نوی چوار علم نو پا دی چون دی که گورما وی آغا یهودی را باندی پیشو ایما توی آغا باندی سی راشا که خدمت که نو ما سر مزدوریشتا نوی دان می وردن نکا پا آغا باغ که نوی ما توی چه گوری لس بورقی و یو قجورا لس بورقی برا باز دی باغ تا یو قجورا بدر کن وی مجبورا حالانکه آغا بورقم دا سی والا بورقا نوا او دا مدینه کویانم دا تورنگو پشان نلی جور دی وی اون ختم برقا با می رستل چه لس با می پورکلی نو کجور بیراکلا او با می خوانا وی چه بیا با می لس پورکلی ما کجور راکلا نو کجور با می بلا خوانا نو چه بیا با می لس برقی پورکلی نو بلا بیراکلا وی او سو کجور می او خوالی پورا میکلی او وی که ناستم او بمی اسکلی و برقا می اتاو غردور راروان شو اے باندیس یا ساده سلیستا خو بلا مزدوری کیگی لوی باغ درالا او بکا راشه حساب کوئی میں چی حساب مخبل کار کئی ورزم اسے نہ حضور پاک بار ترو تی مانا سا حدیث فوت نشی دا سے جندو دا دیر صحاب صفا دے زندگی وا نو حضرت ابو حریرہ ہوئی چی نبی علیہ السلام راتا و فرمائل چی ورشا ادغت آواز کا دا صفے والا میں خدا یو جام پیری او دا خدا یو کس دو کسو کی گی دا دمرا او یا تیا سل دو سو دری با دی رو چی دا زراوالم نو خوش قسمت خواغا دی چی بس رون بے پی خلکی او زمان انبر خو بروس تو ذکر آدی چی دا پیغمبر علیہ السلام عدد دو چی سوک تقسیم کی یا آخر کس کی وی دا پیغمبر زم حکم ہو وی لالم طور دا میواز کر وی چرا لی نبی علیہ السلام اس کینے طور کین استا وی ما دی بو حریرہ دا خی طرف نشور ہو کر وی اگر خی طرف والا نمی دا پیغمبر علیہ السلام حکم ہو شور ہو کر چی اگر پیور کل ویس کل وی پا ملا خیٹ اس کے لکی ہم دا چی دا ملی شو خواب ابو حریرہ لکھالی پکی تا تکم دے پاتی کی وی اگر اس کلی وی دویم لورکا وی دویم مسکل پاتی شو تی وی دریم لورکا دریم مسکل پاتی شو تی باس وی پویشو ما چی دا خو موجود دا حضور پاک وی چی سمر کسانو طول دا پیوس کل وی اخیرہ کی نبی علیہ السلام غلوخی واقش ایمادی چی ابو حریرہ زو تا پاتی شو والا استوس کا وی ما اسکل وی ما توی اشرب اسکا وی نور میں مسکل وی مسکی مسکی کی گی ما توی اشرب نور مسکا وی میں چی سیب نور میں مسکل وی شابہ نور مسکا وی میں واللہ لا اجد لہو مستکن قسم پا خودے کا زی خیٹا کس تس کم دے وروا چو وی بیا میں نبی علیہ السلام لور کرنا آگا باقی پیغی اسکل نخلاص شو لگا چبوترا اگیتا بے صفاوے دا پا جمعات کے دا غی او نقشو سم اوچت یو لڑ دیشتا دا حاجان عمرے والا لارش پکی ناستی دورکاتا پکیو کی یا تلاوت پکیو کی اللہ دے منتا ثبوت لے کی دا انسوارو قربانے ورک لے نو خودے انسوارو سر سوک لل نبی علیہ السلام فرمائی آیت الایمان حب الانسوار وی دا انسوارو سر من الایمان نخلا سوک چا انسوارو سر من اکی دا مسلمان دے او آیت النفاق بغض الانصار
او چې څوک انصار سره بغض کوي دا منافق دی. یو موقع کې غزوه حنین او طاس طائف دا فتوحات شنو باغی که ډیر زیات مالونه مسلمانانو لراله. نو دا پیغمبر علیه السلام خو یو عجیبه شانو مکه که چکم خلق نوی مسلمانان شو اغیر دیر مالونه ورکل چاله سلو خان ورکوا سخیق دو نو چه دا حد نو دی چاله پنزوس ورکوا چاله زیات ورکوا دی انصارو لی سور نکل. نو بعد لکانو سو خبری تری شورو کل پانسوارو کل ورکنو اخپل قوم لی مال ورکمون لی رانکل ویسو سرمون جنگو نکول دی قریشو سرا زمون توریو سم دا دی پا بینو سری دی اغیل مال ورکی و من لین را کئی. نو پیغمبر علیہ السلام تا دا خبر رو رسید را. نو یو غٹ تنبو پاگی که طول انسوار را جمع کرد وی طول انسوار را شد یو کس دن پاتی نی که طول جمع کرد وی تاسو سا خبر ہے تری کلی دی ناغی خوب دروغ نوی مشران و تاوی سیب منگ ندی کرد او دی لکانو سا خبر ہے تری کلی دی. یہ پیغمبر علیہ السلام دا غخبل قوم لدا مکی مالون ورکل من لیرا نکلت. حضور پاک و تصوی فرمائی ویدوی لما ذکر دیر ورکل که دا اوس مسلمانان شو نو لو علا مطمئن کوم اصلا نچی من مدینی تلار شو او دا واپس کافران چی او دا شتا بیا مکا قبضه نکی شورش جوڑ نکی بغاوت تو نکی دیلا میں مال ذکر ورکل چی ذری مطمئن چی او دا تالیف دا ذری منہ پیدا شی. اوی اے انسوارو وی تاسو پدی خوشحال نه چې خلق بزان سره کورونو ته گڑے او چیلے بوزی او تاسو بزان سره خپل کورونو ته محمد رسول الله بوزے صلی اللہ علیہ وسلم زم خو خیم کې در سره لار چم گڑا او خیال او خان او چیلے مو وخت دی وی سیب راضی یو پتا چې ته مون سره لار شي نم دی پکار دا مالو. اے انسوارو وی ټول خلق بډیری کې تاسو به کمیږي او تاسو سره بروس ظلمونه کیږي وی اس فکر مکوه انتظار کوه تاسو به ما سره په حوض کوثر ملاویږي او یک خلق په یوالا رضی انصار په بل لا رضی نو زبد انصار په لا رضم که خلق په یو دره کې دي انصار په بل دره کې دي زبد انصار په دره رضم او یک هجرت نه ویدو مدینه کې پیدا وي زمارو نو دا قربانه دی ور پیغمبر علی السلام د بیبیانو ټول کورونه انصار ور صحابه له کورونه ورکړل تا د مدینه منورې د هجرت نه پس هجرت نه پس په مکه مکرمه کې چې نبی علیه السلام مبارک به مونځ کاو نو په داسې طریقه به کو چې مخ بیت الله شریف تم راشي او بیت المقدس تم راشي چې مدینه ته لاړ نو بیا د الله په حکم بیت المقدس ته مونځ شروع کړو. دیده پار ده یهودیانو سر پا پخوانو کتابونو که دا لیکلی شویو که دا آخر زمانه پیغمبر بدوارو قبلو تا منس کئی اون به بیت المقدس تا کئی اون به بیت اللہ تا کئی نو چه اغیی تا پتاو لگی تقریبا شپار اسمیاش دی نبی علیہ السلام بیت المقدس تا منزو کو نو پا دوی ما حجره که دا شعبان پا میاش که غالبا پا پینزل لسما نبی علیہ السلام دیو صحابی تا پوست تلیو مسجد دا بنو حارسہ وطاوی او سلینو میں مسجد قبلتین دی ال تلیو نبی علیہ السلام دا مسبخی المنس کاو خدا خدا نبی دا سوال کاو نبی علیہ السلام اللہ تا بیلا سجد کرو چیا خدایا مالا بیا واپس اگر مکی قبل راکے بیت اللہ خو بیت اللہ دیکھا چه خدای مونږ له بیا واپس د مکې قبل را کې دا سوال به د خدای نه کوو. نو صحابه په دې باندې پوه یو چې د نبی علیه السلام دعا خو خدای قبلی دا قبله به بدلیږي. دا هغه صحابي تپوس یې کو نو د ماسپخین وخت شو نو په هغه مسجد د بنو حارثه کې نبی علیه السلام د ماسپخین مونځ وکړ نو دوه رکعته مونځ یې بیت المقدس ته کړو چې جبریل علیه السلام ولا راغی وإذا أول وجهك شطر المسجد الحرام شطر المسجد الحرام بيت الله تمخك النبي عليه السلام صفونو كلال أغي طرف تودري دو أو قوم مخونا والو ورپسي شاكلا نو دو ركاته بيت الله توقل أو دو ركاته
دورکات بیت المقدس تکڑی ورستنی دورکات بیت اللہ تاکل اسم حاجیان چلار شی نوال تاغ جمعات تذی مسجد قبلتین ہوتا ہوئی او پاگئی که عموماً خلق دا برکت تا پاری و دورکاتا منس گئی نمخ کی چیز تلیو ما دا قسم حراب دلیر مزیدار قبیت بیت اللہ تا مخامخ او دا دی اپو زید اولتا سید تا مخامخ لکا دا دروازه چی دا دا غی سید باندی محراب خونو خو آیاتون ای پیدی کلیو قد نرا تقلب وجه کف السما فلنولینك قبلة ترضاها فولی وجه کا شطر المسجد الحرام دا آیاتون چی کم آغا دا مانزب پا میانس که نبی علیہ السلام تنازل شویو دا آیاتون التلی کلیو او دا محراب یو نقشیم پیچولی و بیا چیز العالم دوباره نو اغا محراب اغا نقشم نوا اغا آیاتون املر کلیو او دا اغا محراب پا دا گیت کلاو کلیو نیو بڑا بابا سو کی دار اغر میں تپوسو کو نو ما دیو حکومت دا دغاو کچی دا بن کے میدا ولی بی خلقو با دیخوا منس کو بعضی برای لیم چی نبی علیہ السلام دیخوا کلیو رو منگم دا سے کو لیکن نبی علیہ السلام پوچی کو اغا وقت او دا قبلہ او سو قبلہ نا دا قبلہ بدل شوا نو یهودیانو پراپیگرن نیشو رو کلی دیکل یو خوا منزو نکی دیکل بل خوا منزو نکی اللہ وی گورا اصل خبرت قبلات بیت اللہ یا بل شینا دی اصل خبرت خدای دا حکم تابیداری دا بس دا خدا خدای دا سی منز کوا دا سی مکی دی خوا منزو کم فکر دا خدای چیسا حکم یا غسی مکو دیم دا کارو شو دریم یو بل کارو شو چی غا ازانو دا ازان ابتدا پا مکہ مکرمہ کی خوما منزونا دی پٹ کول چھے مدینی شریفی تلالل نو جمع شورو شوا مسجد قبا کیم شورو شوا پا مسجد نبوی کیم شورو شوا خوبانگ نو نو یوزل نبی علیہ السلام صحابہ دا مسخوطن دا ماندن پس کینو المیٹنگ دا پارا وی کینے چھے کین آستل ویر صدا سے مسئلہ پکار دا چھے مونگ پی خلق ماندن را بلو سوک یو کس پا کی پاسی دوی سیب دما خدا تجویز دی چه اور با بلو نمانزا پا وقتی با اور بلو نو چی لوگی برا غرغنده خلق او بی نی نمانزا لبرا دی نبی علیہ السلام وینا اور خدا مجوس و کار دی مجوسیان لور عبادت کی را کار را اور لدخل نور کو پا خبال عبادت کی بل کسوی سیب طلیبا وو طلیبا تنگو نبی علیہ السلام ادا خدا عیسایانو کار دی بلوی سیب خکر کش پیلا کی با پوکی وو وی نلا خود یهودیانو کار دے غیب بل عبادت لفدیرہ بل لکھے یو بل صحابی وی سیب آواز بکو کرنے چی اس صلات جامعہ یو خود ایمو بخد منز وقت رازے وی دے پدی فیصلہ شو صحابہ خوارش چی خوارشو یو صحابی دی حضرت عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی اگر یو خوب بولید راغی نبی علیہ السلام تے الوی وی سیب بیگا میں خوب بولید چی خوارشو مستانو کورت لارو وی او دیما او پا خوب که ویما چه دا مدینه بازار کی گردم یو سلی سر تلیه دا خرسیه زوال لمای دا خدای بنده دا تلیه خرسی وی اغراتا وی چه او خرسوم خوستا پسکه وی ما تو چه مونگ با پی خلق منزل را بلو وی ما تو چه او خشی رتا نخیم او پا خوب کی رتا سلیو می او خای رتا کنا و دا بانگی رتا و خو الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر ترد لا الہ الا اللہ پورے بی بیارا تو چود رہے گا دا مخ کیو آیا او چکل جمع تیار شی پورا وقت شی نو بیارا تو اقامت و خو چود دا خوب بولی دا دیر اپاس دراغی نبی علیہ السلام تیلوی سیب دقا سے خوب ملی بی انہا لرؤیا حق انشاءاللہ بی دا دیر اشتونی خوب لی دلی نو علماء ہوئی چی نبی صاحب متولی دا ہوئی چی اشتونی خوب لی دلی پیغمبر علیہ السلام چکل معراج تتلیو دا بانگیل توری دلیو و پا دی حکمت اللہ نو پوئی کڑی جدا بانگ سے دا پارا دی جدی صحابی و تخپل خوب واوراو نو پوئی شو چو خو دا خو ماو ری دلو پا میراج کے دا خو دی مقصد دا پاراو وی دا سیو کا وی قم معا بلال وی بلال سارو درے گا او القی علیہ ما رأیتا چسدی لی دلی دی اغدتاو یو یو خایا او فا انہو اندا سوت اغستان پاواز کیو چت تے نو دی حضرت بلال سرا ادھرے در او چی سخو بھی لی دلیو
نو حضرت بلال تبی غوی او اگ بانگ وی جے بانگ سنگ بلال شروع کنا تے عمر دان بھائی صادر راخ کو اور امن دی والے وی زمانے قسم پ خدا وی اے پیغمبر رشتوں پیغمبر اے والے وی قسم پ خدا دا ز خوب عثمان لی دلے سور لس صحابہ او پدا یوش پدا یوشان خوب لی دلے او پیغمبر علیہ السلام میں تصدیق مکو نلا پلوں بے ہجرے کے دا بانگم پا مدینہ منورہ کے شوروش مدینہ منورہ کے چکم نور جماعتوں نو اگے کے بمن مانزے پار بانگ منو ویلے کے دل او مقام مکرمہ چ کلا فتح شوا لمبے بانگ پا مقام مکرمہ کی چا ویلے حضرت بلال رضی اللہ عنہ زکا مکہ کے خبوتان درے سوش پیتے بوتان پا دی مطاف کے ولارو وچے مکہ پتا شونا نبی علیہ السلام سر یو لرگیو یو چکاو و سرا بود بے پی واو اوی جا الحق و زحق الباطل ان الباطل کان زہوقا جا الحق و ما یبدل باطل ولا یعید دا بزوبارا بیانش دا باطل دا دین نبی علیہ چکلا بیت اللہ صفا کا دن نم صحابی ور دن نکو بیت اللہ دن نم پاک کنو دن نم پاکی بوتان و غیم تیرہ ویستن امی بانگ بو سوئی نو بلال پسی کر دے دل نو دیر آوست وی بلال بانگ بو بے خسن وی کم دے بو بے چکم دے تا حکم ہو وی بیت اللہ سر تو خجو پدے سر دا پاس بانگ حالانکہ دا بیت اللہ پا سر دا ضرورت نا بغیر ادھر دل مکروح ہے برا سر تو خیل ای پدے بانگ ہوا ہے نو چاہ روس حضرت بلال نتا پوسو کو وی ستا ذہن کے داوچ دا بانگ بڑھو بے پتا ہوئی وی نا وی میں چلے نزدی صحابہ دی زمانہ دیر قریبی لوے دا بانگ خدا پا بیت اللہ کی لو بے بانگ دے دا با نبی علیہ السلام پا آگی ہوئی خدا پیغمبر علیہ السلام عجیب انصاف کو دیکھ مالدار تو بلتا نگوری چونکہ دا پیغمبر علیہ السلام دا جماعت مؤذن حضرت بلال دے غریب دے دا رنگا تور دے جبا کے لکنت دے خدا غزے مؤذن دے نو دا ڈیوٹی آگا تا اس پر او بیا چھے صحابہ لال دا مکی مکرمین میں ابل صحابی دے حضرت ابو محضورہ رضی اللہ عنہ آگا تے بیا دا مکی مؤذن اگا مستقل جوڑ کو ہمیں عجیب داستان دے کہ نبی علیہ السلام پلار را تیرے دے واپس حنین و اتاس فتح شورا تا دا مکی خواہ کے اوزے کی پڑاو کڑے ہو دمیں کڑے ہو نو حضرت بلال بانگوی دی ما شما نو پیخے کولے نوالا خوار سکے کن چیسی گا آوازو نا کول دی وڑوں پیخے کولے والا دی کلو خلق چکمل تکم کلیو نو نبی علیہ السلام صحابو دی دا والا رو نیسے نو وڑوں منڈک نو یو کسی پکی رو نیو نو کورون تاو تختی دا جیوی پکی رو نیو دا ابو محضور رضی اللہ عنہ جی دی سنگ رو نیسے نبی علیہ السلام تے پیش کوئی سے دا یو پکی رو نیو باقی کورون تاو تختی پیغمبر صلی اللہ علیہ بچے بچے دا پی خیر دے مؤذن کولے شاہ بوایا نا غوی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہدو اللہ الہ الا اللہ اشہدو اللہ الہ الا اللہ اشہدو ان محمد الرسول اللہ اشہدو ان محمد الرسول اللہ نو پیغمبر علیہ السلام والا پدی سر او پدی سینہ لاس راہ کر ویدا اشہدو اللہ بیوائے نو دا بیاوی اشہدو اللہ الہ الا اللہ اشہدو اللہ الہ الا اللہ اشہدو ان محمد الرسول اللہ اشہدو ان محمد بے کہ دا میں یو پیغمبر علیہ السلام علیہ پسر و پسین اللہ سراخ کا بے اسلام میں پڑھا کی وردن نشو نو کافر ہو کر پڑھا کی وردن نشو بے شاب اللہ دا بانگ خلاص کا نو بے چی بانگ میں خلاص کے میں دا اللہ رسول اللہ مات ایمان خواہ مسلمان ہے گا خدا مسلمان کا بے ذا دا مکی موازن میں کرے نو اذان دا ہجرت نپس دا اذان مقرر شو پا جماعت کی او بیا زیب پا زیب پا مدینہ منورہ کی نور جماعتوں نم جوڑ شو وانا وانا مسجد دا بنو سلیمہ مسجد دا بنو حارسہ مسجد قبا خود مخ کے نو او مسجد نبوی برکتو نا خدا سو مرور کلد دی دے نلال المدینی تا مکہ تے پاتے شو بیت اللہ تے پاتے شو خدا سو نا برکتو نا ورکل پا مدینہ منورہ کی یو مز یو پا پانزو زر والا خدا قبل آؤ اسے مارا حکم دے یو مز چیو کہ یو پا زر یو روایت کی دے بلکہ یو پا پانزو زر لکہ نور زینو کی پانزو زر منزو نکل او عمرہ تے پاتے شوا نوچی مسجد قبا تا سوکلال شی او دورا کاتا نفل پکیو کنو اللہ دا عمرے سواب پی ورکے دے برکت شو او بیا دا حضور پاک جماعت کے دا جنت زیرے دا جنت نبی علیہ السلام فرمائی ما بین بیتی و منبری
روضة من رياض الجنة وإذا ما دا كوتي أو دا منبر فمينس كي كم زيري دا دا جنت دا باخچو باخچا دا ندير وجه علماء وجه سنگ دا جنت باخچا دا يو وجه دا دا چه دا زبك با الله دا قيامتنا پا وزراوالي پا جنت كي بيكي وذا اكثر دي خبرو دوستانو تبين ام جي پا رياض الجنت كي دعا كوينو دعوة ہے چه خدايا پا دنیا كي لئے دا جنت زمك تراوستم پا خيرت كي بم دا جنت زمك تبوزي او زما منبر د حوض کوثر په غاړه پروت دی نو قیامت پر ورځ به دا منبر او د ازمکه خدای والی د حوض کوثر په غاړه به کیږي قیمتي قیمتي زینه دي چې سړی پکې مونږ کوي او لږ سوچ سره مونږ کوي د پیغمبر علیه السلام زمانه و غیاب تازه کی کدا غزه او چې حضور پاک پکې ناستو مونږونه به پکې کول جرګو سره ملاقاتونه به پکې کول صحابه به پکې ناستو تلاوتونه به پکې کول حضرت جبریل برات فرشتے برات ملاقاتون بے پکے کول مدینہ منور ډیر مبارک زیر خدای دې وته مونږ تاسو بوته او بابا جستنو دې کلیم دې استوانه ابی لو بابا استوانه تو سریر استوانه تو الحرس استوانه تو المخلقات بابا دې کلم شتا فرشتیا خبره کی چا کی ایمانی کنا او دا پیغمبر علیہ السلام محبت و عشق پکی وی دا مدینه خوره بوتا دا جنت خوره خکر او مدینه منوره بوتا دیر برکتی زمکه خکر او دارنگی مکه مکرمه یه دا من دا بیت الله و سر تعلق تیر دا سو خبری می دا نبی علیہ السلام دا سیرت و باقی دا هجرت نفس دا سیرت بیان می شروع کرو یه دا هجرت نفس دا نبی علیہ السلام مبارک سحالات و سو ناغی بیان در توقع رب العالمین دی زمون رضا شی خدای چاچې د دین لپاره محنت کړې دي کانصار دي که مهاجرین دي او که په دې زمانه کې دا وي یاد څوک تازه کوي الله د آخرت دې مقامات او درجه ولا ورکړي دوکې مریضانو ته الله ولا شفا ورکړي څوک قرضداران قرضونه اخلاص کړي الله که څوک په پریشانو په ټینشنونو کې مبتلا دي خدای هغه پریشانۍ ټینشنونو له خوشحالو باندې بدل کړي بعضې دوستانو په ټیلیفون دعاګانې غوښتې دي دعا ورته کوو الله چې څه حاجتونه دي ولا قبول کړي بای دوستان نه مونږ لري لري نه راغلي دي خدای ته رضا حاجتونه پوره کړي یو مر مل ما شب قدر ناغري دعا غوړ الله ته ولا دعا قبول کړي خدایا زمونږ د پیغمبر علی السلام رول شوی دین نصیب کړي الله د ګناهونو نه په امان کې وساتي ته کم کړی تیرا ته معاف کړي الله توبه هم قبول کړي خدای ته زمونږ ناراضي شي الله د مسلمانانو اتفاق نصیب کړي خدای کړه چې امن اس کې روانې بغضونو دشمنۍ پر هغه باندې بدلې کې د دنیا او د آخر خیر او ګټې نصیب کې او د دنیا او د آخر د شرونو د فتنو نه په امن کې وساته آخر وخت کې بخلي الله کریم نصیب بجلا الله الا محمد رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دا صابون کې د خنزیر چربی چې کم صابون کې د خنزیر چربی استعمالیږي او تا ته پته دا استعمال منه دي حرام دي بعضی سپری کې پرفیوم دا دا ما تاسو کله دا کم پرفیوم کې چې دا کم الکوهل دی کنه دا هغه شراب ولا الکوهل نه دی ښه دا په دې دغه کې استعمالیږي په دې هوموپیتک دارو کې اما خام اذان پسې پیوس کول څنګه دی ما خام سیو کې نو ما اذانو کې نو په پیوس پکې کنه لږه معمولی غوندې وقفه زمون فقهاو لیکلې ده چې دا سې لږه غوندې په قدر د یو دریو څلورو تسبیحاتو لږه غوندې وقفه وکړه چې دا باغ دی وي چې څوک یې اوري چې هغه جومات ته راشي زیات انتظار مه نه کوي بیا مکروهه وخت داخلېږي یو زنانه اپریشن په دوران کې یو میاشت روزې خوړلې دي او څه کوي چې جوړه شي دا روزې به نیسي که دا زنانه ځوانه وي نو چې جوړه شي دا روزې به نیسي او که پر بیماری که ملشوا پر روجو یا قدرت پیدا نشوی سم پینشتا او که دا زنانه بوده وی نو دا بفیدیه ورکه ده بانر پینشم جتا سه لیکه که دی بدوی هم سوال ده پینشم ده نومی لیکره ده خود پینشم او دا حلال ده تاوست خو حلال مرغره دا همسه دوستان دی اغیم بیماران دی دعا غواړی الله دې ولا دعاګانې قبولې کړي.